أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. د مشرکین مکہ انکار د بعث بعد الموت. چې مشرکین مکہ به دا اعتراض کوو چې د دې ژوند نه وروستو بل ژوند نشته، بس د دې نه وروستو خبره ختمه او دا اډوکی ختم شوی، دا انسان دا ډانچه ختمه شوی، دا به بیا څنګه دوباره پیدا کړي؟ نو الله پاک د خپل قدرت دلائل بیانوي. ومن آیاته او د نحو د قدرت د الله پاک نه، ان خلقکم من تراب، دا چې پیدا کړی ای تاسو د خاورینه، یعنی شروع الله پاک تاسو د خاورینه کړی، چې په شروع کې انسان د خاوري ذریعہ سرا اللہ پاک پیدا کرے. ثم اذا انتم بشر تنتشرون، بیا شوی تاسو بشر بندگا، تنتشرون دیر خوار وار پس مکر. گورا آدم علیہ السلام اللہ پاک دا خاوری نا پیدا کرے دے، دا خٹی نا پیدا کرے، او بیا اللہ پاک دا دی نروستو تاسو بندگان جوړ کړی ای، او الله پاک په دې ځمکه کې خواره واره کړی ای، په هر ځای کې الله پاک آباد کړی. نو چې داسې ذات چې د خاورې نه انسان پیدا کولای شي، او بیا دغه د خاورې نه د بنده او د انسان په شکل کې دې بدلولای شي، او بیا د ځمکې په مختلفو حصو کې خورولی شي، نو دغه الله پاک دوباره انسان بیا هم پیدا کولی شي. ومن آیاته ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، او د نحو د قدرت د هغه نه، ان دا خبره ده، خلق لکم من انفسکم، چې پیدا کړی دي ستاسو د پاره، من انفسکم من جنسکم، ستاسو د جنس نه ازواجن بی بیان. نو انسان الله پاک پیدا کړی دی، بیا د دې انسان د جنس نه د حضرت آدم علیه صلوات و سلام نه الله پاک حضرت حوا بی دا پیدا کړی. نو الله پاک وای دغه بی بی ستاسو د مستاسو د جنس نه پیدا کړی در دې د پاره، چې د یو بل په ضرورتونو او په مقاصد باندې تاسو ښه خبردار، او د دې خیال او لحاظ دا په ښه طریقه باندې تاسو پوره کولای شئ. کچری بی بی مستاسو د بل جنس نه پیدا کړوې، مثلا د جناتو وغیره نه، نو بیا به تاسو د یو بل په مقاصد او د یو بل په ضرورتونو باندې په ښه طریقه نه پوهېدی، او نه به هغه بیا پوره کېږي. نو الله پاک چې د قدرتونو د الله پاک نه دا خبره ده چې پیدا کړی ده ستاسو د پاره، من انفسکم، ستاسو د جنس نه ازواجن بی بیان دای پیدا کړی دی، لتسکنو الیها، د دې د پاره
چې تاسو سکون حاصل کئ، راحت او آرام حاصل کئ الیها ده غیسا. چې انسان ډیر ستړی شوی او ډیر ستومانه او پریشان او چې کله کور ته راشي او بیبی وته په خیر وای، ډوډۍ خوراک نور شیزونه چې کم تیاری ده هغه حالاتو موافق دغه وته مهیا شي، نور ده هغه ټول ستومانی او ستړی والی ختم شي. بچی را منډی کی بچی ته چاپیر شي، نو د پلار هغه ټول ستړی والی او هغه ستومانی هغه ختم شي. الله پاک وای د دې د پاره لتسکنو الیها، چې تاسو آرام حاصل کئ د هغې سره، وجعل بینکم موده، او ګرځولې دی الله پاک په مینځ تاسو کې مودتن محبت، یعنی سبب د محبت د بیبی الله پاک سبب د محبت ګرځولې. کنه سړی دا به د یو کلی او کور والا دا به د بل کلی، یو به د کراچۍ بل به د سواتی، یو به د پنجابی بل به د سند، لیکن د دو په مینځ کې الله پاک داسې مینه محبت پیدا کی چې په یو بل باندې بیا ځان مرکه، د یو بل په هر غم کې د یو بل سره شریکی، په هر خوشحالۍ کې د یو بل سره شریکی، او د یو په پریشانۍ سره دویم پریشانه کیږي. الله پاک وایي دا مینه محبت دا ما ستاسو په زړونو کې پیدا کړه. ورحمتن او رحمت یعنی بچی دا سبب دا رحمت او دا خوشحالی، یا ورحمتن مهربانی دا یو بل سره کلی خبری. او بعض علماء لیکي چې کله په اولنی عمر کې مودتن سبب د مینې محبت وي، نو ورحمتن آخری عمر یعنی د بوډاوالی په حالت کې د دو د یو بل سره زندگی د مهربانۍ او خدش یو بل سره د مینې محبت هغه سی واش. او که په اوله کې د یو بل سره نالګي، نو په اخره کې دا بیا نور هم سی واش. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، یقینا پدې کې خامخا دلیلونه دي د پاره د هغه قوم یتفکرون چې سوچ او فکر کوي. زکه بی بی دا سبب دا عذابولو نه ده چې الله پاک د بل بچه هغستا کور تراولی، نو ردی مقصد هغه دا نه ده چې ته اوس هغه ته تکلیف او اذیت رسې، ته هر ټیم په عذابې او د هغې د مجبورۍ نه ته غلطه فایده اوچت. ځکه که دا ستا بیبی ده خدا د چا خور، که ستا بیبی ده خدا د چا لور ده، او دا هم د که ستا بیبی ده خدا د بل مور ده، نو الله پاک فرمایي چې ستاسو د جنس نه الله پاک ستاسو د پاره جوړی پیدا کړی دی، د دې د پاره چې دا ستاسو سبب د آرام او د راحت وګرځي، او ستاسو په منځ کې د یو بل په منځ کې الله پاک محبت او مهرباني پیدا کړی دا. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، یقینا په دې کې خامخا دلائل د قدرت د الله پاک د هغه قوم د پاره چې سوچ او فکر کوي. بعضی ظالمان هغه ردی استعمال هغه په غلطه طریقه باندې کوي، او ظلم زیاتی هغه کوي د دینه رستو. نو الله پاک فرمایي چې دا دلائل دي د الله پاک د وحدانیت
خو چې څوک سوچ او فکر کوي د دې هر څه به تپوس کی. ومن آیاته خلق السماوات والارض واختلاف السنتكم والوانكم او د قدرت او د نحو د الله پاک نه خلق السماوات والارض پیدایش د اسمانونو او د ځمکې دی چې هغه ذات چې هغه دا دومره لوی اسمانونه پیدا کړی دی او دا دومره لوی ځمکه پیدا کړی ده نو هغه ذات تاسو دوباره بیا هم پیدا کولی شي. واختلاف السنتکم والوانکم او اختلاف د جبو ستاسو او د رنګونو ستاسو چې څومره مخلوقات دي خو یو علاقی ولا دبل علاقینا جبا هغه مختلف ده او دبل ملک او د علاقی جبا دبل نه مختلف ده. یو شانتی انسانان او یو شانتی جبی یو شان اندامونا او د یو مور پلار اولاد او د یو جنس چې د خا خاورینا الله پاک پیدا کړی. الله پاک وای دغه شانتی و الوانکم او رنگون استاسو نو پدې کې هم د الله پاک د قدرت دلایل او نشانات دي. د یو مور پلار اولاد دی او یو شانتی رونه خویندې دي. نو که د یو مور پلار لس رونی بچی او که لس لوریانی او ټولې سپینی یا ټولې توری یا ټول توری خو بیا هم چې د هغو رنګونو ته وکتی شي نو یو د بل نه مختلف دغه شانتی د هغو عادتونه یو د بل نه مختلف دي. دغه شان د هغو انداز او طرز سترګې غوږونه دا د یو بل نه بدل را بدل دي. نو الله پاک وای په دې ټول هر څه کې زما نشانات دي او دلایل د وحدانیت زما دي. ان فی ذلک لآیات للعالمین یقینا په دې کې خامخا دلائل دی للعالمین دا پار دا خلق. ومن آیاته منامکم باللیل والنهار وابتغاؤکم من فضله او دا نشاناتو دا اللہ پاک منامکم او دا کی دل ستاسو دی باللیل پشپکی والنهار او پورز کی گرزی دل ستاسو وابتغاؤکم من فضله او لټول ستاسو د فضل د هغه یعنی پورس کی تاسو د الله پاک فضل هغه تلاش کوی خپل روزی او د معاش لپاره تاسو وزئی. ان فی ذلک لآیات لقوم یسمعون یقینا پدې کې خامخا دلائل د قدرت د الله پاک دی د هغه قوم د پاره یسمعون چې اوري وګ اکتی عبرت حاصلای. ومن آیاته یریکم البرق خوفا وطمعا او د نشانات د هغنا یریکم البرق خی تاسو ته البرق بریخنا خوفا یرا وطمعا او تمعا. نو کلا الله پاک په اسمان کی بریخنا دا پیدا کی چې دغه بریخنا سبب ګرځي د چا د پاره د یری او د چا د پاره د تمع او د امید. و ينزل من السماء ماء او را وری د طرف د اسمان ماء اوبا یعنی باران فيحيي به الارض بعد موتها پس تازه کوي په دې سره ځمکه وروستو د وچوالی د هغې. نو الله پاک په اسمان کې برېښنا پیدا کی نو د چا د پاره سبب د یری وګرځي او د چا د پاره سبب د تمع او د امید. یو سړی دی په ځنګل کې په بیابان کې په تیاره کې دی او ناڅاپه په اسمان کې پړق پړق شروع شو ګلزار شروع شو نو رده د پاره دا سبب د یری ګرځي چې د بچاو زیږی مې نشته که باران نه کې شو نو سداسې آلات او بندوبست نشته چې بیا پناه واخله او نه د پاتې کېدو د پاره سداسې زیږی شته چې په هغې کې پاتې شم. د هغه د پاره سبب د یری او کم زمینداران یا هغه خلک چې د هغو اوبو ته ضرورت وي د هغو د پاره سبب د تمع او د امید دا پیدا شي چې باران به وشي فصل به مې برابر شي ځمکه به لمده شي زما فصل به په دې سره تازه شي او ښه به په ترقۍ کې شي. یا
خوفا و طمعا دا پار دا یری چی پا دغی باران کی کل ساس که دا تندر ولی گا و چی کمزه تندر رتاوشی دا حق خلقو دا پار سبب دا یری جوڑ شی او دا حقو دا پارا سبب دا عذاب او دا تکلیف جوڑ شی و طمعن او کمزه چی دا باران زورتی او ال تکی باران موشی و دا حق خلقو دا پارا دغا پلق پلوق دا اسمان دا سبب دا امید پیدا کیگی چی زمونگا زورت حقا با پدی سر پورش ومن آیاته یریکم البرق خوفا وطمعا او د نشاناتو د قدرت د الله پاک نه یریکم خیتا ستا البرق بریخنا خوفا یرا یعنی سبب د یری وطمعا او سبب د تم نو عموما د باران چی کلا اندازه جوړیږي نو بعضی کسان هغو د باران امید او تمه لري چې باران وشي او د دې په انتظار کی. او بعضی کسان چې کله د اسمان حالت داسې شي نو په هغو کې یره پیدا شي چې که باران وشو نو زموږ نقصان کی. او مشهوره ده و یو کسو د هغه دوه لوریانې نو یوه لور د زمیندار کره واده شي او یوه د دې لوخی موخی چې جوړی د دغې خلقو کره واده شي کولا نو وایي دا سړی چې کله د دې لوریانو خواله تلو نو چې د دې یوې لور کره لاړ نو هغې ته وي بچیه څنګه حال د دې زمیندار کار چې یاره وي بابا دوا کوه چې خدای باران وکړي که نه پسونه په ځای ولاړ دي او بس تباه کړي نو هغه وی ښه چې د دې بلې لورې کره تړی دی د دې کلال والا کره او د هغې نه یې تپوس کړی دی هغې ورته وی بابا نور حالت ښه دی خو دوا کوه چې الله پاک باران نو نه کې لوښې تیار کړي دی او که باران وشو جو تباه کېږي هر څه ختم سړی چې کور ته لاړو جو په سوچ کې ناست ښځې ورته وی وی سړیه ده بچو څه حال وی یاره وی ښځې زر ده چې یوه تباه شي که باران وشو جو یوه تباه کېږي او که ونه شو جو بله تباه کېږي نو الله پاک وایي دغه برېښنا د اسمان خوفا دا د چا د پاره سبب د یری ګرځي او د چا د پاره سبب د تمې ګرځي دغه یو ساسکی دی چې په چا باندې راشي نو د هغو د پیړو پورې هغه غم هغه بیا نه ختمیږي او په چا باندې په سورو په زرګاو ساسکی وشي د هغو د پاره هیڅ نقصان او د ارمان سبب ونه ګرځي یو شاعر وای کسی کے ایک آنسو سے ہزاروں دل دھڑکتی ہے کسی کا عمر بر رونا یوں ہی بیکار جا جا ہس پیدا او داغو سا پروانہ او کل دغ یو ساس کے داسی سبب اختیار کی چی شاعر دا حق کس دا افسوس هغه الفاظ او دا هغه اظهار په خپل الفاظو کې کوي وای نگر رہا نگر کا سامان رہا صرف دنیا میں غم اور صدیوں کے لیے میں خود رہا چې دغه یو ساز کې داسې ساز کې چې نه زما کور پاتې شو نه می د کور سازو سامان او اهل و عیال پاتې شو صرف د دنیا د غمونو د پاره او همیشه د غم او فریاد د پاره زسری پخپله پاتې شي الله پاک دې زموږ حفاظت فرمایي لکه دغه حالات نن سبا په فلسطین والے چې کله یو انسان کور تراشي نه پوری نه بچی نه الته هغه مال او ساز و سامان دغه یو کس خالص د غمونو پریشانو د پاره نو الله پاک فرمائی ومن آیاته یریکم البرق خوفا و طمعا او د نشاناتو د قدرت د هغه نه یریکم البرق خیتا ستا برېښنا خوفا
د سبب د یری د پاره و طمعا او د تمه و ينزل من السماء ماء او را وری د طرف د اسمان نا ماء ابا یعنی باران فیحی به الارض بعد موتها پس تا زکی پدی سرزمکا رستو د وچوال د حغینا ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون یقینا پدی که خامخا دلائل دا قدرت دا اللہ پاکتی دا هغا قوم دا پارا چی عقل لگی ومن آیاته ان تقوم السماء والارض بامره او دا نخو نشانات دا قدرت دا اللہ پاکنا ان تقوم السماء والارض دا چی قائم دی اسمانونا او زمکا بامره پا حکم دا اللہ پاک سر گوره یو معمولی د یوې کمرې امر چت دا سوق بغیر دستنو دیوالونو نه نشو درولې الله پاک په دې ټوله دنیا باندې دا اسمان په غیر دستنو دیوالونو نه ودرولې دی نو دا د الله پاک د قدرت او د هغه د وحدانیت د نشاناتو د پاره کافی او پوره ده ثم اذا دعاكم دعوه بیا چې کله आवाज وکي تاسو ته دعوه یو आवाज من الارض نو د دې د پاره چې تاسو راوځي आवाज د دې خبرې وکړي نو الله پاک وايي من الارض د زمکې نه راوځي اذا انتم تخرجون دغه وخت تاسو تخرجون راوځي به تاسو د زمکې چې کله الله پاک دغه आवाज وکړي چې راپاسي نو ټول به بیا راپاسي پلیز سبسکرایب مای یوټیوب چینل وله من في السماوات والارض او خاص ده الله پاک په اختیار کې دی هغه سج په اسمانونو کې دی والارض او پزمکه کې دی هیڅوک داسې بیا نشي پاتې کېدی چې الله پاک دا را پاسېدو اواز وکړي چې د قبرونو نه راوځي او څوک بیا په قبر کې پاتې شي دغه شانتی په اسمانونو کې چې څه دی دا ټول د الله پاک په قدرت کې دی کل له قانتون ټول هغه ته قانتون عجز کوونکي دی طول ده الله پاک تابع دی و هو الذی او خاص الله پاک هغه ذات ته یبدا الخلق ثم يعيده چې په اول ځل پیدایش کوي ثم يعيده بیا به دوباره هم پیدایش کوي و هو اهون علیه او دا کار ډیر آسان دی په الله پاک باندې الله پاک ته دوباره پیدایش دا هیڅ ګران نه دی نه څه مشکل کار وله المثل الاعلى في السماوات والارض او ده غد پارا لو شان ده بلند شان ده في السماوات والارض فاسمانه او زمكك وهو العزيز الحكيم او الله باغ غالب حكمته ومن اياته او ده نشانات ده قدرت ده غنا ان ده خبر ده خلقكم چی پیدا کړی ای تاسو من تراب د خاورنا ثم اذا انتم بشر بیا شوی تاسو بندگان تنتشرون دیر خوار پسمک کی ومن آیاته او د قدرت د هغنا اندا خبر ادا خلق لکم چی پیدا کړی دستا سود پارا من انفسکم د جنس تاسو نا ازواجا بیبیانی لتسکنو الیها د دې د پارا چې تاسو آرام حاصل کړئ د هغو سره وجعل بینکم او پیدا کړی دی په مینځ تاسو کې مودتا محبت و رحمه او مهربانی ان فی ذلک یقینا فدی کی لآیات خامخا دلائل دی لقوم یتفکرون اپار دہا قوم چی فکر کئی ومن آیاتی ہی او دن خود غنا خلق السماوات والارض پیدائش دا اسمانونو او زمکی دے واختلاف السنتکم
او اختلاف د جب استاسو و الوانكم او درنگر استاسو ان في ذلك يقنا فديكي لآيات خامخا نخدي للعالمين لبارد خلقه ومن آياته او دا نشانات دهغنا منامكم بالليل خوب كوالستاسو دي دشبي والنهار او دورزي دورزي گرزي دلستاسو دي يا خوب دورزي هم چه قيلولا وابتغاؤكم او لطولستاسو من فضله فضل دهغا ان في ذلك يقنا فديكي لآيات خامخا دلائل دي لقوم يسمعون لبار دهغا قوم چه خبر اوري ومن آياته او دنشانات دهغنا يريكم البرق خيطا ستبريخنا خوفا سبب ديري وطمعا او سبب د اميد وينزل من السماء او راوريد طرف الاسماننا ماء وباء فيحيي به الارض پس تازه کئی پا دی سرزمکا بعد موتی ها رستو دا وچوالی دا غینا ان فی ذالک یقینا پا دی کی لآیات خامخا نخیدی لقومی عقلون لپار دا هاگ قوم چی عقل لری ومن آیاتی ہی او دنخو دهغنا ان تقوم السماء والارض دا چه قائم ده اسمان او زمکا بامره بحكم دهغا ثم اذا دعاكم بیاکل چه آواز وکتا ستا دعوة یو آواز من الارض دزمكنا اذا انتم دغوختاسو تخرجون روزيبا وله او خاص د الله پاک په اختیار کی من هاغ سدی فی السماوات والارض چې پاسمانو نوزمک کی دی كل له قانتون لا طول هغت عجزي كون كدي وهو الذي او الله پاك هغزات يبدأ الخلق چه پا اول ذل پیدایش كوي ثم يعيده بیاب دوباره پیدا کی هغا وهو اهون عليه او دا کار دیر آسان دے پہا غبان دے ولہو المثل الاعلا او حغلر دیر نوشان دے فی السماوات والارض فا اسماننو اوزمکا کی دون دا اللہ پاک شان حغر دیر اچت دے دیر بولن دے ازمکا اسماننو کی دا حغر مثل نشتے ندا حغر مثال شتے وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى أَوْ دَ اللَّهُ پَاكَ شَانْ دِرْ لُوِي دَي فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَأَسْمَانُنُ أَوْزْمَكَكِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ أَوْ هَغَازُ رَوَرْ حِكْمَتُنُ وَلَدَي